بسم الله الرحمن الرحیم. راځو په بل پروګرام باندې کار کوو. مخکینی پروګرام باندې که چیرې تاسو نه پوه شئ پوینټر نوټیشن باندې، نو هغه راځم ګوره هغه داسې و چې که چیرې موږ سی پلس پلس راشو هماغه پروګرام ته موږ څه کړی وو، نمبرز هم اخیستي وو، هغه کې 5 ایلیمنټس موږ اخلو، مطلب 5 ویریبل جوړو په نمبرز باندې، او انډیکس نمبر 0 1 2 3 4 ځکه چې 5 - 1 پورې ځي. نو موږ به څه کوو، هغې کې هم پوینټر ویریبل هم جوړ کړو. پوینټر ویریبل کې هم څه شی سټور کړه، نمبرز اریم سټور کړه. ولې نمبرز ته وایي اریم ولې ورنه کړه؟ دا په دې وجه چې نمبرز کې که چیرې دا نمبرز ورته اساین کړم، دا مطلب ورکوي چې په دې پوینټر کې موږ سره څه شی پروت ده، دغه ارې پرته ده. سمه ده؟ په دې کې انډیکس نمبر 0 اوس پروت ده. 0 مطلب فرست، ما ورته ویلې فرست انډیکس ویلیو چې ده، مطلب هغه کوم ویریبل چې ده د ارې، نو هغه موږ سره چې ده هغه موږ سره دلته پروت ده، لکه داسې مینینګ ورکوي. سمه ده؟ 0 انډیکس باندې چې کومه ویلیو پرته ده د دې نمبرز ارې کې، یا سمه ده، نو هغه په څه شی پوینټر کې اساین شوی ده. او دې نه وروسته هم چې یو که انټر ویلیوز انټو ارې، او دلته هم چې یو که هغه ویلیوز مو واخیستل، مطلب 0 انډیکس باندې چې کومه ویلیو واچوو موږ، بیا فرست سیکنډ تھرډ او فورث باندې، بیا راشم دلته چې کوم ویلیوز ان ارې اف نمبرز از ایکوال ټو، موږ په څه تر سره د پوینټر نوټیشن. پوینټر نوټیشن څه ته وایي؟ موږ درته ویلي که نه چې سټیریک پوینټر موږ څه کوو، موږ هغه ویلیوز کنټینټ راخلو. که چیرې پوینټر هم صرف هغه کنوی چې کوو، موږ سره هغه اډرس راخلي موږ سره د ارې. او همدارنګه دې ځای موږ چې مچې ورته پرنټ کړه، پلس پلس مې کړه. پلس پلس مې ولې کړه؟ ځکه چې دا نمبرز موږ سره 0 انډیکس ده که نه، 0 انډیکس نه به 1 انډیکس وي، بیا به 2 انډیکس وي، بیا 3، بیا 4، بیا ختم. سمه ده؟ خو که چیرې دلته راځم زه ورته وایم چې سی آوټ که موږ سره څه پرنټ کړه، دغه میموري لوکیشنز موږ سره پرنټ کړه. سمه ده؟ د پلس پلس انلاین نه د سپیس واخله، او دقلته څه وکړم، په انلاین ته ضرورت وي، انلاین. سمه ده؟ دلته انلاین واخله، او دلته موږ سره چې وکړه، دلته موږ سره صرف سپیس واخله، او راشه دا پرنټ کړه. درته چې وایي 1 2 3 4 5. ګوره values in array of numbers is equal to 1. اوکې، دا بیل لوپ کې واخلم. که چېرې دا بیل لوپ کې واخلم نو دا به ښه شي. سمه ده؟ نو همدغه لوپ چې کوم، دا لوپ کاپي کوم، ورته کاپي او دلته پیسټ، سټیریک ته لرې کوم، او دلته راځم دا پرنټ کوم 1 2 3 4 5. ګوره موږ سره 1 2 3 4 5 ویلیوز موږ سره راغلل، او د دې بیا چې کېږي ګوره لوکیشن یې و، دا ګوره د لوکیشن یې دی، موږ د 0 انډیکس باندې فرست سیکنډ تھرډ فورث. سمه ده؟ نو داسې مینینګ ورکوي. سټیریک مې چې ولګوو مطلب دا ده چې موږ سره هغه کنټینټ راخلي، او پلس پلس مطلب دا ده چې انډیکس نمبر 0 باندې، بیا فرست، بیا سیکنډ، بیا تھرډ، بیا فورث باندې. اوس راځو په بل اگزامپل باندې کار کوو. دا اگزامپل به لرې کړو. سمه ده؟ دا ختم شو. array of 5 pointer variable چې په دې کې موږ څه کوو، میموري اډرس ته دې array سټور کوو، او ماکسیمم. اوس څه شی کوم، په دې پوینټر کې څه سټور کوم زه، array. ما ورته ویلي دا array څه شی شو، موږ سره راغله د پوینټر ته اساین شوه، مطلب دغه ټولې لوکیشن یې موږ څه شی کوو، میموري لوکیشنز یا میموري اډرس، هغه موږ اکسس کولی شو. اوس دې کې راځم زه ورته وایم چې سی آوټ که موږ ته سی آوټ که، یا په هر لوپ په هر برخه کې باندې موږ ته وایي انټیجر I is equal to 0, I is less than or equal to 4, I plus plus. هلته چې I is less than 5 هم وکړی شي I plus plus. دا بس یو سی آوټ واخلو که نه، enter 5 values in array in line. یا و in line صحیح ده، سی ان بشي. سی ان کې به څنګه کوو موږ، array of
آی کې به مونږه انپوټینګ وکړو. سمه ده. ښه دلته ارې اف آی کې انپوټ وکړو. اوس راځم چې کوم څه ورته دا لرې کومه د دې ارې کې چې کوم انپوټینګ کولی شم. ګوره راشم دلته اوس وایي چې خاص این ارې اف آی څه کې غلطي ده انډ لاین مړه دلته نه اخیستل کېږي که نه انډ لاین به لرې کړو داسې نه او کمپایل او رن به یې کړو. دې ځای کې ګوره 10 20 30 40 50 پنځه زره شو. نو صحیح شو موږ سره پنځه لوکیشنو باندې موږ ویډیو سټور کړه ده. اوس وایم چې شی که کوم ماکسیمم ویریبل مې چې اخیستی دی چې سپوز څه شی که سپوز ارې اف آی پکې څه شی ده موږ سره یا نو سټار پی پی سټار پوینټر ولې واخیسته ځکه چې موږ سره زیرو انډکس موږ په دې کې اکسس کړی که نه زیرو انډکس الریډي پکې پروت ده نو دا موږ ماکسیمم واخیسته. دا مینینګ لري چې ماکسیمم څه واخیسته ارې اف زیرو انډکس باندې چې کومه ویلیو پرته دا موږ څه چې ماکسیمم واخیسته. دا به کمنټ کړم او دا موږ سره چلیږي. سمه ده. چیرې دا بره ولیکم کنټرول ایکس کنټرول وي. سمه ده. دا موږ ماکسیمم واخیسته او بیا څه شی کوم بیا ورته وایم چې فار لوپ اخلم او فار لوپ کې انټیجر جے دا مخکې په ارې کې هم کار کړی دی. اگزامپل جے از ایکول ټو 0 نه 1 جے از لیس دین what جے از لیس دین 5 جے پلس پلس څومره چې ارې سایز وي. اوس ووایه چې سټار پی پی پلس پلس بیا داسې ووایه چې اف maximum is less than star pointer the pointer دا معنی ولې غلطیږي pointer star is less than pointer maximum ته ویډیو ریفرش کا maximum ته څه سټور کا maximum ته star pointer سټور کا. خو دې کنسپټ باندې به تاسو انشاءالله پوه شوي یاستئ. ګوره که ما ورته ویلې که نه که چیرې maximum څه شی ده maximum ارې اف زیرو ده ځکه چې په پوینټر کې اول موږ سره څه پروت وي اول موږ سره ګوره فرست الیمنٹ پروت فرست الیمنٹ ارې اف زیرو انډکس نمبر زیرو لکه ما چې درته ویلې ګوره انډکس نمبر زیرو په دې پوینټر کې اوس پروت ده. سمه ده. موږ وایو که چیرې دا انډکس نمبر زیرو از لیس دین څه و پوینټر موږ سره اوس څه ده دلته ګوره جے از ایکول ټو 1 ده پوینټر څه شی ده پلس پلس شوی ده پوینټر ته زیرو نه دلته ګوره زیرو که نه دلته 1 شي. سمه ده 1 شي نو مطلب maximum is less than ارې اف زیرو is less than ارې اف 1 شي. که چیرې و ماکسیمم کې چې ارې اف 1 سټور کا. سمه ده. او که چیرې نه نو بیا پرېږده همدا شی بیا راشي جې پلس پلس کا جې به څه شي موږ سره 2 شي بیا به وایي چې ارې اف 2 ارې اف 0 is less than ارې اف 2 شي. که چیرې و نو هو ماکسیمم کې به ارې اف 2 سټور شي ماکسیمم کې. نو همدارنګه ارې اف 3 به شي بیا به جې پلس پلس شي ارې اف 4 به شي نو ارې اف 4 ته چې لاړه بیا څه شي که چیرې ارې اف 4 is greater than maximum و صحیح ده ماکسیمم کې مطلب ویډیو چینج کیږي که نه پوینټر دا ویډیو به دلته راځي ماکسیمم ته. که چیرې و نو موږ سره به چې شي پوینټر دا ماکسیمم ویډیو به شي ماکسیمم ته سټور شي پوینټر نمبر 4 چې کوم ویډیو ده او آخر ماکسیمم به پیدا شي. دې کې به ماکسیمم دې نه وروسته به چې ګو هغه ماکسیمم ویډیو به پرنټ کړو سی اوټ به دلته وایي چې the maximum value in array is equal to what is equal to max. راشه اوس پرنټ کړه زه چې کوم 10 اخلم او دې کې چې اخلم 210 اخلم او دې کې چې کوم 350 اخلم او دې کې 300 اخلم او دې کې 600 اخلم. ګوره تر ټولو غټه ویډیو چې د ماکسیمم ویډیو ان ارې از ایکوال ټو 600 څه شی ده د ټولو ماکسیمم ویډیو 600 ده. دې پروګرام باندې تاسو پوه شوئ ان شاء الله اسانه پروګرام ده تاسو په لږ غور وکړئ. ګوره پروګرام داسې ده چې کنټرول اف ال باندې کوم دی باندې تاسو اسانه پوه کوم راشي. ګوره موږ سره چې ارې اف 5 واخیستله پوینټر ویریبل واخیست دې کې چې سټور کړ دې کې د ارې سټور کړه زیرو انډکس والا ارې چې کې پوینټر کې اوله سټور وي. خو زه وایم چې که 15 ارې مې دلته انپوټ واخیستی دا انپوټ باندې خو تاسو ان شاء الله بیخي پوهیږئ ځکه چې دا انپوټ لپاره ده ما انپوټ واخیستی دې ځای کې او دې نه وروسته بیا ما څه وکړه دې نه وروسته دلته راغلم څه مې وکړل ماکسیمم کې مې څه پوینټر سټور کړه. دا پوینټر څه شی ده دس ډایرکټ مې چې کله واخیستی دا مطلب کنټینټ اف ارې اف 0 مې واخیستله ارې اف 0 مې ماکسیمم کې واچوله. سمه ده کنټینټ سره مې واخیسته
for integer j is equal to 1 واخیسته. ولې مې 1 واخیسته؟ ځکه چې پوینټر باید د پلس پلس شي. نو زه چې کله پوینټر پلس پلس شي مطلب 0 انډکس څه شي؟ فرست انډکس شي. اوس ماکسیمم از لیس دین فرست انډکس مطلب ماکسیمم څه ده؟ 0 انډکس والا ویډیو ته 1 انډکس نه کمه ده. که چیرې کمه وه نو ماکسیمم ته څه کا هغه فرست انډکس والا ماکسیمم ته سټور کا. بیا راشي جی پلس پلس شي 1 به 2 شي او دلته هم پوینټر سیکنډ ویریبل هغه ته راشي انډکس نمبر ته. maximum is less than second index number مطلب maximum کې first index پروت ده ځکه چې first index ما ویلې maximum و. که چیرې و هو خو نو بیا څه کا دا maximum بیا څه اپډیټ کا ویډیو بیا جی پلس پلس کا جی ویډیو اپډیټ کا او شرط وګوره چې مطلب څو ده 3 is less than 5 ده. هو بیا راشي index number 3 وشي مطلب 2 index والا د 3 index والا نه کم ده. که چیرې وه هو ماکسیمم ته نو ویډیو اساین کا نو اخر کې ماکسیمم کې مطلب ویډیو ګریټر راشي او هغه بل ته سټور شي. او دا زموږ د نن ورځې پروګرام ان شاء الله چې پوه شوي به یاستئ پې باندې او روان ویډیو کې به ان شاء الله لیکچر کې به مونږ passing pointers as arguments to function څه شي دا پروګرام به کوو passing pointers as arguments to function. سمه ده to function یا functions end line. او دا څه شی دا زموږ پروګرام و. والسلام.